Якаське за дюрангвайте дамани бадвагалевай. О, якаське за бадрангвайте батак сари хвадалевай. Якаське за дамалквайте харскаре хайна нувай. Якаське шиндалярвайте пагарая мандалевай. د خدای سره چم او د علما سره چم د غزل د خدای سره چم د خدای د رسول سره چم او د کتاب سره چم عجب شه آسان را ل اخر زمانه ته عجب شه آسان را ل اخر زمانه ته پر زه جور سیږي خلق زور وای عمر ته پر زه جور سیږي خلق زور وای عمر ته عجب شه آسان را ل اخر زمانه ته عجب شه آسان را ل اخر زمانه ته پر زه جور سیږي خلق زور وای عمر ته چا خوش چا خوشنی چا مژندو ته ور کړی چا خوش چا خوشنی چا مژندو ته ور کړی اخر به زکاتونه ور کوي خلک ماینه ته اخر به زکاتونه ور کوي خلک ماینه ته پر زه حج ورسیږي خلک زور وای عمر ته عجب شه آسان را ل اخر زمانه ته عجب شه آسان جون پاتس ول درځي چې زو عمرې ته پلاس کې نیولې د قران او متر دواړه پلاس کې نیولې د کتاب او متر دواړه د ظلم او د غلاو په پیسو ولاړل کابه ته د ظلم او د غلاو د ظلم او د غلاو په پیسو ولاړل کابه ته پر زه حضور سي خلک عجب شه آسان را ل اخر زمانه ته پر زه حج ورسیږي خلک زور وای عمر ته په هغه جسم الکو کز مش ګټه پکشه و په هغه جسم الکو کز مش ګټه پکشه او کې زور غوښتي هغه حج مش نه راوړو و خلیته کې زور غوښتي هغه حج مش نه راوړو و خلیته پر زه حج ورسیږي خلک زور وای عمر ته پر خپل مځکه جوړ کې بلډینګانو دکانو دی مور د خرو د لګانو وغم د خدای سره چم کوي د مخلوق سره چم کوي د خدای د بېوزلانو سره چم کوي پر خپل مځکه جوړ کې بلډینګانو مارکیټونه د بل مځکه ور وبخښي مسجد یا مدرسې ته د غصب مځکه وبخښي مسجد یا اجرې ته پر زه حج ورسیږي خلک زور وای عمرې ته عجب شه آسان را ل اخر زمانه ته پر زه حج ورسیږي خلک زور وای عمرې ته.